حامدا ومصليا ومسلما. مفتی صاحب مینده که کله کله د یو نیم ضروري میسج وي نو بیا زه دا در سره مطالعه که چې چلو په تو په روزه تیر شو. اصل شی میز میسج دا و چې چونکې اسلامي ادارې چې څومره مدارس دي د هغې د کول اخر په اختتام دی. ډېر ختمې بخاري دي، چادرپوشۍ دي، دستربندۍ دي او فاز دستربندۍ دي چې څومره هم ملګري یې په کور و جوار کښې تمام مکاتب فکر ته میز دعوت دی. دا مې تاسو سره یو پیغام شریکوي چې پاک کښې ضرور شرکت وکړئ. دا موقع کله کله میز تاسو ته فراهم کیږي او د دغې احادیث د آخري بخاري د درس نه ځانونه مه محروموئ. بله د هغې سره لازمي یوه خبره دا هدو چې که په مدارس کښې په داسې موقع باندې غیر شرعي چارې کیږي یا پاک شی بدعات، رسومات، خرافات او مطلب اسراف وغیره دا شیونه داسې چارې کیږي مدارس د دغې احسانه دي. دغې په مدارس پورې دا شی مه تړئ. مدارس د دغې نه بریوزیمه دي، براعت اعلان کوي. خلک کله د ناپوهۍ د وجې نه مدارس اوز غلط پیش کو، مدارس کردار غلط پیش کو. دغې نه بیا د نیک خلک محدثین، علما، مفسرین، اتقیا شی داري د قیمتي نسبت میسج غلط کنوي کیږي. لہذا دغې نه مدرسې مبره دي او چې څومره د مدرسې ذمه داران دي د هغې په خدمت کښې دا ګزارش دی چې ما مطالبې کوې د طالبونو نه د هغې جنکۍ نه ما په چا شکرونیش دی، ما په چا پسونش دی، ما یې چا نه پیسې غواړې، ما په دا ریتۍ باندې مړۍ چا ته مه کوې، توس ته دا مړۍ کوې. مسلمون دي اقرباو چې کوم در سره نږدې مشته دي هغه ته ورکوي. په دا نومه باندې په جنکۍ پیسې زده شول، 100,000 چا نه هدیې تحفې ټولول، یا چا نه غلط کیشنګ کول دا از روی شریعت حرام عمل دی، ناجایز دی. د مدرسې نوم بدیږي. بات بے نفس سوک سے دیر کو فابها بات بے نفس نوی اجبار په صورت شه از روی شرع دا عمل حرام دی او په عوام شه میسج غلط درمی. دا کشلای نظم د مدارس، دا ولولا، دا بلادستی، دا رونق، دا ښه امیج، دا ښه سټیټس داسې مجروح کیږي. خلک په دا پسې لګیا دي، سازشونه کوي، اغیار په قسم قسم حربې باندې مدارس ته کجا نظر سره کسی او توروي. لہذا برای کرم د مدرسې ذمه دارانو نه دا په ادب سره التجا و درخواست دی چې په مدرسې اعلی مدارس باندې یا په مدارس باندې په دیني شعبه باندې خلک مخالفین ناقدین نظر دی د شی غلط طرف ته دریمي. الله جل شانه دا وکړي چې د ختم بخاري څومره د کول اخر سلسله د پروګرامینه کښې څومره علما، فضلا، حفاظ، فضلات، حفاظ د فارغېږي د دا فیوز په مشرق کښې عام شي. امت مسلمه د پوره د دیندارۍ په بنیاد یو سنگ میل ثابت شي او نافع الخلایق وګرځي. الله دا دارونه قایم دایم لري. میز د اکابر دیوبند دغې نسبت دغې سلسلې نه الله جل شانه منقطع نه کو. وما علینا الا البلاغ.